أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تورتوایا صلی اللہ علیہ وسلم یا اہل الكتاب اے کتابیانو تعالوا راشی الى کلمت یودا سی خبری تا سوائن چی برابر دا بیننا زمون پمیس کی و بینکم استاسو پمیس کی اغا خبر دادا اللہ نعبدا چی بندگی بنکو منگا الا اللہ مگر دیو اللہ ولا نشرکا او نبشرکو به دا اللہ سرا شیئن سشی ولا یتخذا او نبنیسی بازنا باز زموننا بازن بازو لرا اربابا خدایان من دون اللہ سوا دا اللہنا ولا يتخذا او نب جوڑی بازنا باز زموننا بازن بازو لرا اربابا خدایان من دون اللہ سوا دا اللہنا فَإِن تَوَلَّوْا پس کچرت مخوال ولدی کافرو فَقُولُوا نُتَاسُورْتُوا وَاِي اِشْهَدُوا گواشی بی پدی خبرہ اننا مسلمون چیقن المن خطاب داریو یا اہل الكتاب اے کتاب والو لم تحاجونا ولی جگڑ کوئی تاسو فی ابراہیم فباراد ابراہیم علیہ السلام کی وما انزلت التورات او حال دا چنو نازل کریشوی تورات والانجیل او انجیل الا من بعده مگر داغن رستو سو کوئی ابراہیم علیہ السلام یہودیو او سو کوئی نصرانیو اللہ فرمائی چی تورات او انجیل خداغن رستو راغلی دی او د تورات او انجیل نه بعد يهوديان او نصارا پیدا شو نو کتاب خرست راغله ابراهيم عليه السلام مخکیو هغه څنګه يهودي او نصراني شو افلا تاقلون آیات تاسو عقل نه کار نه اخلي ها خبردار انتم تاسو ها اولئ اے دغه خلقو ها انتم خبردار تاسو ها اولئ اے دغه خلقو حاججتم جګړه کوي فيما پاغه خبره کې لکم چې تاسو لره به پاغه باندې علم شتا نو فلمت حاجونا پس ولی جګړه کوي فيما پاغه سکه ليس لكم چې نشتره تاسو لره به داغه مبارک علم علم والله يعلم او الله پاک پويږي وانتم لا تعلمون او تاسو نه پويږئ ما کان ابراہیم نو ابراہیم علیہ السلام یہودی ولا نصرانی او نصرانی ولكن کانا لیکن وہ ابراہیم علیہ السلام حنیفن کلک پا توحید باندی مسلمن تابدار دا اللہ وما کانا او نو ابراہیم علیہ السلام من المشرکین دا مشرکاننا ان اول الناس یقینا دیر نزدید خلقنا بی ابراہیم علیہ السلام تا للذین خامخا اغا خلق دے اتبعوه چی تابیداری کری دے ابراہیم علیہ السلام وهذا النبی او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مرت نزدی دے والذین او اغا کسان مرت نزدی دے آمنو چی ایمان راوڑے دے واللہ او اللہ پاک ولی المؤمنین دوست د مومنانو دے ودد غواری طائفتن یوڑلا من اہل الكتاب د کتابیانونا لو یضلونکم گمراہ کولستاسو وما یضلون او نگمراہ کیدی الا انفسهم مگر خپل زانونا وما یشعرون او دین پویگی یا اہل الكتاب اے کتابیانو لما تکفرون ولی انکار کوئی بی آیات اللہ دا آیتونو دا اللہ نا وانتم تشہدون او حال دا چی تاسو پوئی گئی چی دا انجیل او تورات حق دی یا اہل الكتاب اے کتابیانو لما تلبسون الحق ولی گڑوڑوی حق لرا بالباطل دا باطل سرا وتکتمون الحق او ولی پٹوی حق لرا وانتم تعلمون او حال دا چی تاسو پوئی گئی چی دا کار دا گناہ دے